نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن الآية إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بعرض كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم وصل على جميع الانبياء والمرسلين وعلى كل ملائكه المقربين وعلى عباد الله الصالحين د ژوندون تلویزیون تمام ولیدونکو او ريدونکو تاسو سلام علیکم ورحمت الله وبرکاته الله تعالی دې وکړي چې تر دې د مروغ جوړ صحتمنه الله تعالی مروغ جوړ صحتمن درا دروچې مبارکه میاش بیا د جمعې مبارکه ورځ شهر له ها سره د سعادتونو او د هر لهاسره د مؤمنانو د ثوابونو د اجر او د ثواب د زیادت او اضافواله سلسله ده دغه دروږې مبارکي میاش قدرمنه میاش ته د برکتونو نه ډکه میاش ده د دیوچنا چې الله جل جلاله په دې کې په مهمه نن باندې روجا فرص کړی دا بل طرف تم د دې روجې مبارکې په میاش کې الله جل جنهو قران کریم نازل کړی دی نو دا د سعادتونو نډه کمیاشې رسول الله مبارک ورته شهر مبارکون ویلی د دې راه مبارک میاشتہ واقعا چې مبارک میاشتہ حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائے لے دروذی مبارک د میاش په بارک چې هاذا شهر مبارک د ډیره مبارکه میاشتہ ډیره بختاوره میاشتہ فيه فتحت ابواب السماء دا داسه دا مبارکه میاشتہ چې بارد اسمانونو دروازه خلاص سیږي او غل غت فيه ابواب النيران او پدې کې هغه د دوزخ دروازه بنديږي او بیا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایله چې د آداسه مبارکه میاشته چې یو طرف ته د اسمانو دروازه خلاصې پکه بل طرف ته د دوزخ هغه دروازه پکه خلاص بنديږي او بل طرف ته هغه شیطانان پدې کې تړلای کیږي چې د کال په تمام او شپو ورځو کې به د کال په تمام او ساعتونو کې به د شیطانانو د انسانانو د هلاکوولو د پاره با کوششونه کول حالې زل به کولې چې په کوم مکان ده کې مؤمن ورغورځي او کوم ځاس کې خطا باسي نو چرته بم چې د شیطان په وسبر شو دغه انسان به په ګناکه دغه انسان به په تباهی کې راګیرو او یو د هلاکت په کنده کې ورغورځو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دداسي او مبارکه میاشد چې په دې مبارکه میاش کې د اسمانونو دروازه خلاصيږي یعنی مطلب دا چې د الله جل جنه رحمت در ها دروازه خلاصيږي چې دغه د ورځې مبارکه په میاش کې په تلاوت کولو کو باندې د خدای رحمت راوړيږي په نفل کوونکو باندې د خدای رحمت راوړيږي په هغه خلکو چې هغه ذکر اذکار کوي او هغه د الله جل جنه په عبادت کوي یا په تور د ټولنیز یا په تور د انفرادي د لګای د الله جل جنو په حمد او ثنا کې او د الله جل جنو په ذکر اسکار کې په دوی باندې د الله جل جنو رحمتونه راوړېګم او په دوی باندې د الله جل جنو له هغه فضل وی واقعا چدا هغه مبارکه میاشته واقعا چدا د سعادتونو نډه میاشته ها دا چې پدې میاش کې د الله جل جلاله رحمتونه راوړېږي او د الله جل جلاله د رحمتونو هغه دروازه خلاصېږي تاسو وګورئ ام دا وجه د چې پدې کې د مؤمنانو او د هغو نیکانو د اجر او د ثواب اضافه والی راځي د موزګزارو په ثواب کې اضافه والی راځي د تلاوت کوونکو په اجر او ثواب کې اضافه والی راځي د زکات ورکونکو صدقه ورکونکو په اجر او ثواب کې اضافه والے راضي د ذکر اذکار کوونکو په هغه اجر او ثواب کې اضافه والے راضي یا هغه مؤمنان هغه مسلمانان نورونه وخوندې چې د بل مؤمن مسلمان د هغه د مصیبت او د هغه د غم او د هغه د مشکل د حل کولو لپاره او د هغه د دغه تکلیف لري کولو لپاره قدم پورته کوي د هغه په اجر او ثواب کې اضافه والے راضي بل طرف ته د دوزخ هغه دروازه بنديږي یعنی مطلب دا چې نیکان خلک په نیکو کې هميشه د پاره کوشش کوي چې نیکی ډیر وکي نو د الله جل جنه لوې فضل ده په او هغه چې تلاوتونه څومره ډیر کوي ذکر اذکار څومره زیات کوي شپې او ورځې انفرادي او ټولنیز تور سره هغه د الله جل جنه هغه رحمتونه پیراوريږي د الله تعالی د رحمته دروازه په دوی باندې خلاصي بل طرف ته هغه خلک چ هغه به همیشه د پرالګیو په گناهونو کې به د خپل وخت راو په گناهونو کې به د مسروف اوسدې د دا گناهونو توبه او باسي مثلا مخ کې به غیبتونه کوو اوس غیبت نکوي مخ کې به چغلخوري کوو اوس چغلخوري نکوي مخ کې به سود کا وسود نکوي مخ کې به ظلم کا ظلم نکوي مخ کې به نارواک کوو او اوس ناروان نکوي نا مخ کې به بدینی کوو او اوس بدینی نکوي مخ کې به ظلم زور ظلم ستام او هغه د لالتو گمراهي طرف ته اقدام پورته کوم اوس د حقي طرف قدم نه پورته کوي بلکې د حق منکراتونه من نه دي نو چې د حق نه مناش د دغه انسانانو په عقل کې د دوزخ هغه دروازه بنده شو لو يساعد دی لو خوش قسمت دي دا چې هغه شیطانانو په دوی گمراه کول د لالتلا عبادت ته نه پرې خودل هغه نه تلاوت ته پرې خودل نه نفل ته پرې خوده نه ذکر اسکار ته پرې خودل نه بل داسې ده خیر کار د نیکو کار ته پر خو دل هغه شیطانان او ستړلی شوی اوس دې زړه د اخلاص سره ځی تلاوت کړي زړه د اخلاص سره جمعات کې نفلونه کړي زړه د اخلاص سره د جمعات کې عبادتونه کړي مساجد ډک دي کورونه هغه چرې چې پارکور کې جناماس خور او د الله جل جنه ذکر اذکار شروع او د الله جل جنه په حمد او سنا کې نر خځه ټول مصرف او لجادې د الله جل جنه قربونه زکات حاصلې واقعا چې دا یو مبارکه میاشته رسول الله مبارک فرمای شهر مبارک دا یو ډیره مبارکه میاشته دا د سعادتونو نډه میاشته په دې کې شیطانان تړلې شي اوس هر کس چې هغه د الله تعالی عبادت کړي نو هغه په منه محبت سره کړي ای یو روکو تلاوت شوکی نو زړی غاړي چې دوروکو تلاوتو کی دوروکو تلاوت شوکی نو زړی غاړي چې هغه درې روکو سلو ورو کو سیपरेट تلاوتو کی یو روپې د الله تعالی په نوم چې ورکلا نو بیا زړه غواړي چې لصفر کې لاس چې ورک نو بیا زړه غواړي شلوار کې هم چې نن اندهغه شه په هر نیکی کې دی دوی درکات نافله چې وکړه نو بیا زړه غواړي چې سلورکات نافلو کې که سلورکات نافله وکړ نو بیا زړه غواړي چې د اترکات نافلو کې بیا د غپنې کو کولو کې یو قسم پزړه کې تل <سؤال> وسي او وردا سمره مبارکه میاشته اے مؤمنانو دا سم مبارکه میاش چې دلته مو ګوري بغادر او جی مبارک کده میاشت د تازه فرایزه دا کړی دلته نفل دا نفل تاسو په فرض باندې بدلیږي او بیا فرض هم د یو په اویا چند باندې بدلیږي نو واخن د دغه ټه موقده ا فل ی تنافس المتنافسون رغبت دی وکي رغبت کوون کی ای سب سبقت دی وکي سبقت کوون کی یو د بل نه دی ځان پنيکو کی مخکې کی ها خپل قوت د ښکارا کې خپل طاقت د ښکارا کې خپل پهلوانی د ښکارا کې دغه هغه د مقابلې موقده د هغه د مقابلې وخت د هغه د مقابلې شپې ورځي پرېګري دا خبره چې تاسو په دلالت او گمراهي او ناراوو کې د بل سره مقابله کول او ځان په یو د بل نه مخ کې کو رايش هغه مقابله نن پنيکو کې وکي یو د بل نه ځان پنيکو کې مخکې د هغه د ګټې موقده چې نه فلسطین خره په فرض او بدلهږي فرض پا بیا چندو باندې امداد غټه موقدا سمره د اجر او ثواب ته مستحق ګرځيږي سمره د نیکو ته مستحق ګرځيږي هر طرف ته چې ګرځي او هر طرف ته مخ آړي د نیکو او د صابونو د غټولو ته د پاره موقدا او تاده پر هغه موق په لاس راځي لہذا اوس په کار ته مؤمنان دلته مقابله وکي خپل املاوي قلق اوتړي مالدار هرې صدقو ته مخه کیږي غریبانان د خدای عبادت ته مخه وکي او د الله جل جلاله په عبادت کې د خپل وخت ترکي او سعادت حاصل کي دا څنګه چې د الله جل جلاله عبادت پریک دي او د الله تعالی عبادت شای کي بلکې د غټه مقام دادا ها دا. اوس خدا تاسو ګورې مسلمانان دي چې د غټه مقدس د لاسه اوزي تاسو ګورې نو راغه اديانو والا چې هوغي د اختر ورج شي او هغه حق خوشحالي ورج شي په هغه ورځ کې هغه ګوره سمره د خپل نور خلکو سره همکاري کوي هم دردي کوي خدا ګوري د غټې موقع ده دا هغه د ثوابونو د لاسه او دا هغه د لوټ میاشته په کار درته مومنان په دې کې سعادت حاصل کړي قسم پخ دې د سمره د برکت نه ډکه میاشته چې ستا هغه صد نووافلو اجر سمره دي ستا د فرایض اجر سمره دي ستا د ذکر اذکار او ستا د تلاوت اجر او ثواب سمره دي ته د خدای تعالی په نسب باندې د دې روجي مبارکه په میاش کې څومره قیمتي انسان ګرځي د الله تعالی بنده په کاردارو چې مؤمنان په دغه موقع کې د الهي سعادت حاصل کړي زمونږ د رونه داسې دي چې هغه زور او ظلم نارواو ته اقدام او قدم پورته ک تسو ګوري ډیر دکاندارانو رونه داسې دي چې هغه ظلم ستم تلاش واچو اې رونو دغه د غټه موقع ده دغه د غټه هغه چانس چې تاسو درکول کیږي نور اديان ولادت وګوري خپل د خوشاله پورزي کې خپل د غټه نتیری بلکې سہولت راولي ال طبقه پور او ارص باندې یو یو اندازه لګی او دا وای چې دا زموږ د خوشحالي د مؤمنانو چې دا څخه غافل دي مؤمنانو ته بیا ته اعداده په کار دانه چې هر رور محکمې چې مثلا کپڑا هغه متر په 100 خرصو په کار درته وڅ پاتیا نه پا خرڅی ارشل پیسې د پرېګ دی په دې کې وای چې را د ورځې مبارک د میاش په خاطر باندې چې د نورو مسلمانانو سره هم دردي او همکار شي شل روپے پرېګ دی پکې یا هغه ورونه چې هغه اوړه خرسي چې هغه هم دغه شند پکې مخکې چې بوجي مثلا په شپړه سو ونه سو خرڅوله اوس په یو نیم زر کې سل پکې پرېګ دی 500 پکې پرېګ دی او وای چې دای او سعادت دای د خوشاله مقالمه تر کړې چې پکې زه د خدای د مخلوق سلام شفقتهم او د الله په مخلوق باندې رحم وکم یا هغه رونه چې هغه بازار کې سودا او خرځي په دوکانونو کې سودا خرځي با قاعده چې په ټوله سودا باندې فیصدي درزنی کېږي چې دغه مخ که مثلا د یو سیس په لس خرڅه او په فاته خرچ کی مخ که مثلا د په سل خرڅه او په فاته خرچ کی مخ کې په پنځوس خرڅه او په سلوی خرچ کی چې ټوله په هغه غټو کې مخکې سہولت ترول مسلمانانو باندې او دا اوګنی چې دغه ارزاني زراولم دغه سہولتن ترولم د دې د خدای تعالی دغه مخلوق چې د الله جل جنه دغه مخلوق حقیقت زماده طرف خیر او رسيږي ظلم د پاره د قدم نه پورته کی چې هغه د ظلم د پاره قدم پورته کی د تجارت نور نه مليدلی چې هغه داوی دغه دا غټه دا موقته الکه د غټه موقته خو د اخرت د غټه موقته ده او غورځا ټوله فیصدي د ګټه د اوغورځوا کټوله فیصدي د ګټه د نش غورځول یوان تاسو خو اوغورځوا کنه د له تعالی په دغه بیچاره ولس باندې ستاغه شفقت کم خالهړه امداد د شفقت شپورځي دی, دی کنه او غورا هر طرف ته د پخاران او بیچاره او مظلوم مسلمانانو باندې نظر لګی دی دا ول د نظر د غرزه یتي باندې د سترګې لګی دی ولیا د سترګو نا غرزه او هغه باندې سترګې پټه امداسته مقدا غورا کله لباس خرڅي ارزانه کاته مثلا سبله بوتان خرڅه ارزانه ک دغه خوراکي مواد خرسي ارزانه ک د خدای تعالی په دې مخلوق باندې ترخه موکه اغه ځان چې کم ته پیدا کړی ته د مال مالک ګرځول اغه په با پتا باندې رخمو کی افسوس د زمنګ اغه تجارانو روتم ای اغه ک دکاندار دی اغه ک پرېړه باندې مال خرسي اوای چې دا د ګټ موقدا او ب زرو ظلم مسمخه کړی ای ناروا شيته لاس اچولې اغه ګنده شي اغه بیکاره شي اغه حرام شي دا اصلي په نوم باندې تری او دا د غټه مقاده الکه د غټه مقاده نه ځان دي غرق قیامت پورز باندې د سومره ظلم چې دی کړه په دې بیچاره ول اس باندې په دې مظلوم ول اس باندې د دې باقاعده په تاسو حساب کتاب کیګم مکه د ظلم نه د الله سونه بند کا دغه د ظلم د جلا قدم دی پورته کړې کینګ نه پریک دا د ظلمونه دی پریک دا ها تاسو ګورې دا بیچاره ول اس مظلوم ولس هغه ما خام ته وګوري چې ارسه بس وی چې ر د خپل د ستار خان دراوړي اګه د ټول شان خلک یېږم نه خدای ارچه ارزو دا وی چې د ستار خان یو سیو سم کتر کاری دا وکا قطنګ دا هغه مثلا لباس دا خو راک دا خو کوټه سیو سم نو دا ظالمان به داسې کوي چې د زور ظلم نه کار اخلي ها اغه شان قیمته خرسي بیکار شان خرزي خراب شان خرزي په دې باندې د خلکو ژوندګي تباہ کی د خلکو حیات ته ضربه ور کی داخل کو غع عزت ضرب ورکي بز دي ظلم د لپاره لاسونه پورته کړی نو ګور دا د غټه موقدا الله تعالی رازي کړي الله تعالی خوشاله کړي خپل هغه غټه کی زحلت راواله غټه پریک ده کټوله پرې خدره نشي او مقدار پریک ده پدې کې د مظلوم ول سره کومه کومه کا همدردی وکا باغی باندې شفقت وکا کوم د ذات لپاره ته شفقت کې هغه مهربان ذات هغه په تا باندې رحم وکي تیر شد د زور ظلم زیاتی ده ای دغه لګه غټه چاته په لاس کې راغله باور پاله وکم په دې کې لکه کې به الله تعالی ته برکت واشي ته بل د مرزونو وساتي ته د غمنونو وساتي ته الله تعالی مصیبتونو وساتي پریک د دا دات چر دير ما لاس تراوړې په زور او ظلم په ناروا او په قسمونو په دروغو باندې او کوړه د راوړې نه چې اغا... اکثر د ناخلی کوړه د راوړې نه چې حق بیا مثلا ست په توان او ست په ضرب باندې هغه تمامهږي هغه لکه کټه چې ته د پراستاد عزت د پراستا حق کې الله تعالی برکت واشي هغه ته د پر بهتر د کنه نو دا د ګټه شپې ورځي دي وکاردار چې مؤمنان د اخرت د غټولو لپاره او د ثوابونو لاس راوړلو د بانه قدم پورته کی د زور او ظلم زیاته او نارواو د هغو هر قسم بی دنی او نو د هر قسم ګرهونه ځان اوساتی الله د موږ تاسو ته ټول توفیق راکړي چې د الله تعالی غا عبادت په مینه محبت سره وکړو زور او ظلم زیاته او غیبت او څومره نارواوی دغه نه ځان اوساتو زوی ولنده د میته دغه نوست موږ سره پاتې چې به هم تاسو په خدمت کې وو مسال بیا هر کله زو ده پښتونوبسلسله کې ورور پښتنا کړی دا, دا. چې منځو مسجد تراو ود پاره اماځي او تعداد کسان مومن کوي چې دا مکوې او نفل عبادت نفل کور کوي سلام مسجد زیتاسو آیا د دوی د خبره صحیح ده جواب دا دی ورور تراوی چی دي د سنت موکد دی ورور شہیده رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د شپې ادرس په راوتې وکړی دی خو هغه د دې په خاطر باندې چې په امت باندې فرض نشي نو هغه پرې خېدی عماد او خلوفه راشدینونه الیوم نه هاذا امدق روانه سلسله ده په دې باندې اجماع د امت ده او بیا اجماع د خلوفا وده دا, دا شو شل راکات دي نو دا سنت موکد دي کوي به او مسجد تباب سي عملته په جماعت سره کوي کچرتس د عذر د وجنا چاپ کور کې وکړلې هغه بیل مسئله ده خو چې تاسو ته سہولت وي مسجد تل باندې پرېږدي دا په جماعت سره کوي په جمع سره به کوي او دا سنت موکد ضرر السلام علیکم ورحمت الله <applause> السلام علیکم ورحمت الله السلام <applause> علیکم کلم چې تاسو موږ سره اړیکنی سه کوشش وکړي چې خپل د تلویزیون اواز موقام کړي او دا سې وزای منتخب کړي چې تاسو اواز سفارشي موږ وکول شو چې تاسو اغه سوال ته جواب درکړلی شو السلام علیکم ورحمت الله و علیکم السلام سوک د کمځه سید محمد دغه لرله مهربانی ور اوره مهربانی आवाज موراضی محمد لوګر ولاته مهرباني وکي پښتنه مو وګي نو پښتنه دلاره ما چې پرېګه کېران یو تبول لږه لپاره یا دې نړیوال لپاره څه مشکلونه جوړانل دي وكي وكي. دا پښتنه مو دوباره بیا تکرار کوي څنګه پرېګه کېران دي کول بنا نړیوال لپاره او دې لپاره څه مشکلونه جوړانل دي بل پښتنه لري نه <applause> بل پښتنه نه سیم احمد وردو لوګر نا لیکنیوله پختنه دا و چې روزې مبارکه په میاش کې رانجه لگاول یعنی فستر کو کې رانجه اچول څنګه دي ګور ور د روزې مبارکه میاش کې کوشش داو کې چې خپل د اخرت حسن جمال حاصل کړي دا شای نه کېږي چې پدې کې د خپل ځان مسروف وي کوشش داو کې تلاوت ډیرو کې ذکر ډیرو کې د الله تعالی قرب و نې زکات حاصل کړي بیا هم رنجو سرا روزه نه ماتېږي یو څه فرق به کنه راځي سلام علیکم ورحمت الله و علیکم السلام علیکم ورحمت الله و علیکم السلام څوک د کمزه اوزي او چې ملال محمد ول د فواصله مهرباني ور سلامات و چې په بادجان کاند همو هم په ځمعه تا کېان ته په دایره سوال مینه د مولانا صاحب اګه شخص په بالاخه ده کار نه دلته کې کوم 12 لس کاله نه که د مہی موهه ته رمضان په بالاخه هر نه دلته کې څه مطلب نشته او یا کوم سوال دې دغه ټن چې نه مولوي کا به منځخت

سوال دوميته باز تکرار کو اغه ان می سوالو دومتان باز دوباره تکرار کو محمد اصفر ولاته قیمته ماز گرفته بود نو سوال اولنی شی بود کې یکسه د ماي رمضان مبارک د روز عطر یعنی خوشبوئي سر لباس خود به چسما نه و سر مال لباس خو نه کنه آیا سر زی مثلا روزه مش کنه یا نه نه بی یادرم سر زی روزه نه مش کنه روزه صحیحس او سوال دوم شی بود ک یک کس وضو کنه او بس پس وضو مثلا کدام اوه ک بدن وضو بیا مثلا دونه من روزه زمش کنه یا چتو برادر محترم مثلا کدام اوه ک د دا دانت واس ته تو مسلنتوب کدیار چی زره دانت صفه کدی بازم چی کیمان سره زو روزو ته صحیحس کوم مشکل نه دره اما ایتونه شو کی تو او د دا دانتو نگاه کده دا بشي او بس الی میرا داخل وری او بس من کیرا مولیسو اجازه دادس نه کوم او کی مکمل تو یورا تو دکنی یا توف کنی کی دانت صفه شت پس با دغه چیزه دلی ماته ته مثلا د دا دانت یا کوم چیزه د ال دا جان ته یا دس او پای من کوم مشکل نه دره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام څوک د کمزه یې یاره دوله مې پونځه ځل مهرباني روه اپخت نه لرم اوس مهرباني وکئ ما زموږ سر ځای کې ووځي نو کې کوم ګناهونه نه لیدي چې سړی غریب یې کنه او بل څه بلہ پختن لري اوه زياتت کول رو د قندوس ناړي کني ولي پختنه دا وا چې صدقه فطر سوګ ورده کی یعنی سړی په خپل غريبي او دا خپل د غوربت د وجه ني ورنکي سو ګناخ بنې جواب دادې رور ګور رور کچرته مثلا ته په خپل غريبي ستا مثلا په ورسو کې سوګي هغه دې ستاسو طرف نورکی بیا هم کئ سړی د صدقې د ورکول تو نه لري د لټن نه بخنه غواړي بثراغه ته په دې ګناګر نه چې د پوس کني خو که پوس کې وو وري نه کړل غاړي بند ده او د مؤاخذه د اخرت کې راځي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله

محمد ورو دوباره بیاړی کولنی ولا چی یو سړی روزی نسی اما تراوی نه کوي ورور رو را روزه په خپل ځای سیدي او تراو په نه کوونو باندې چي د وس نه کوي نو دهغه په وجه باندې د د پثواب کې کمې ده د مؤاخذه کې راځي برادر محترم روزي زی سئس اماي کې تراوی نه میکنه اشتباه زیس باخدې اني مړدکه در مؤاخذه میا چرای تراوی نه میکنه ای سنت مؤکد است مناسبه یې کې ارضه راکنه هم روزه را بگیره او هم تراویح را کونه السلام علیکم ورحمت الله و علیکم السلام صلی الله علیه و رحمه الله رب الرحمان قبل الناس نه ریکنیول میلو سب مهربانی ور مه د ما پیوتاسه ال پاد را وخایې چې د حالات ډېر لیکه او د صلات هغه بل را دي چې او توبه می قبول کړی بل په پښتنه لری زمال ريح.. او ما بل پښتنه زموږ د آډا د ماي اورور د غزما سره څومکه لن میکي ماي کده سره یو دوا یې سره سره وخی بلاب خسن لري نه نه خیر سي سف رحمان اور اریک نیول اولانې پختل دا وچه د توبه لپاره دعا ګورور توبه او باسه پخپل غنونه و باندې پیمانه شه نور د قران کریم تلاوه ډیر کوا په اخر کې دعا کو ان شاء الله تعالی په دعاګانې قبول کی امدا موقدا نفل کو د شپه را پاسهګا کله چې تہجو د نور وسه شو په دغه وخت کې د لاس پورته کې هم پم دقه ساده الفاظو باندې پم دغه مورنۍ جوابانه چې الله تعالی سپورته کې او دستورونه اوخ کې توي کې الله تعالی ډیر ميرबान ذات د الله تعالی په توبه قبول کی دیمه پختنه داوه چې ما سره مې رور بد دی ګور رور پخ پخلا درو شریف ډیر وای زکر ډیر وای ام دغه رور چې تاسو سره په ځړ کې خفګان لري دا به الله جل جنو دغه په ځړ کې د محبت ثورواچی بیا به داسې محبت هم چې جدا کېږي بنا السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام وعليكم خیری مرحبا نسوکه کوم ځای بیا باندې پروا نه مړ کې نه مرحبا ورېکه زما د خپل نواس ما موږ د قرانکړین سره ډېر مینه لریم زه نه ده دا قرآ شریف راخلی وته په کټ کې د خطو بني د کتر رقم شلواله دا ثواب لري یعنی صرف د قرانکړین په خطونو باندې ګوتې کا شي او ښا بل پښتن لري مله کومه نه دا ورېکه وسواس کو د زریرا سمولي ته مسلکی مزل لري په یوهی هغه باندې روزه مکوکېږي بلبختن لري ناه یم یاره محمد رو د پروانا ډاډه کني ول پختنه دا وچه پختن مور مې د قران کریم سره ډیره مینه لري اگر واخلي او هغه خپل مخه تکی دي او هغه په دغه خاتون باندې دا خپل ګوت راکشي ګور را را د دغه مورکې محبت د قران سره د پخپل ځای د قران کریم سره مینا د سعادت دی زکه حضرت عمر بن وهبه قران کریم راوخست خپل بهه سینې سره بولګو چې دا د الله کتاب دی حضرت عثمان بن وهبه قران کریم راوخست خپل بهه د خپل سینې سره بولګو چې دا د الله عظیم کتاب دی نو د دې مورکې د قران سره مینا محبت د سعادت دی اما په ځای د دې چې هغه په ګوت د شراکښ کی نو ذکر دی کړي ذکر بغه به نه ګوت راکښول هغه عبادت نه دی اا داکه بسم الله الرحمن الرحیم و اینو بسم الله الرحمن الرحیم په خپل عبادت دی صحیح دی خو هغه بغیر د ګوت راکښول نم کیږي ذکر ازکار بغیر د ګنن راکړي خو صرف او سر په بنه ګوت راکښول دا عبادت نه دی دغه محبت چې د قران سره لری پدې باندې بالا تعالی ورته اجر ورکي خو نور د دا ذکر کوي نفل دی کوي او دغه ذکر ازکار بغیر د قران کریم د راکښل نه هم دا کولای شي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام زفی مېربانی څوک دکنه زې زه رسیدو چرخوا خبر وکړم مېربانی رور نو زې سبا په پښتنه احمداده چې دا درځي مبارک امیاست از شپې په ریک یو ملته وزیتہ چې لوک سم ثابتوم زې پته په شپې په ریک یو موږ ذکر وکړو چې سبونې ورکی وې چرونه ورکی بلا پښتنه لري نه بلا پښتنه من شپې دې رشید رود چرخوا نه اړک نیول او پختنه دا و چې زه د شپې پیراکم او کم ذکر او کم په کم ذکر کې زیات ثواب ملويږي د همدلوی د سعادت نخ دا رشید رودا چې ته شپې زیو پیراکې ست دا پیراک ول د دې په خاطر باندي چې زه به خوب شم او زه دلته اورېږم زما د اورې دلو او زما په پیره باندي نور او مسلمانان وتا امن ملاوشي نور او مسلمانان وتا سکون آرام ملاوشي او نور مسلمانان زما په لیدلو باندې په آرام خپل ژوندۍ مخ پورهندې بوزي ګوراستا تش الت او دردل دا هم عبادت دی رورا او بیا سومره مخلص دي د پختنې معلومي دي چې دا دومره مخلص سرور دي چې د هم پیر کوي هم د نور <مسلمان> مسلمانانو د عزت او غیت د امن او هریت د سکون او هریت د آرام یو قسم ته زندگی ور با خلو سره سره بیام د الله تعالی په ذکر اسکار کی د خپل ځان مصروفای نو الله تعالی دغه سے ټول مجاهدین کی الله د ټول داسه توفیق ورکي بیام رورا ته په پیرکه ولاړی نو سبحان الله والحمد لله دا ذکر یا حی یا قیوم دا ذکر او کنه نور هیڅ سم نه صرت تاخذ القيادة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ليس عددي الله جل جلاله دا إخلاص قبولك السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله <applause> کله ولا خاطر نشو میرا باندې سوک دتم زه ایا له شما خو به سلامتم ورو را کچرت زما واز اوري د خپل زیمو بدل کې چې आवाज مسافرای شي <applause> از نو ز هم میزنم ما فارسیونه دي چې کار کومه را مو توج نه شین ګوا چې کار کین پښتو برادرم صداي تومیا پرسان کو کوم سوال کې داري سال تک سدای تو میای بیارم آلو. پرسان کو بیارم کدام سوالی که داری اون سوال تا کو سدام آدم یاد. میرا بانی کو بیارم میرا بانی سلامت عزیزم نظر میشم میرا بانی برنامه شما میگم باید فارسی هم داشته باشی که ما متوجه بشیم که اصلا میز نشسته دارم کدام سوالی که داری سوال تکو کو ما در خدمت هستم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام. السوق ده كم زي؟ الماني من وعليكم السلام. ميرباني السوق داكم زاي. سلماني مديني غاحر ولاتنا ممداري والصالينا. علينا. ميرباني وعليكم السلام. سلماني من غاحر ولاتنا ممداري ولص علينا. ميرباني اوكي. اذا تفضلنا كومبا. بلہ باندې رو جماعتی کې کنا بلہ پختناره او بلہ پختنانه دا رنجیو باندې څرګیسته د بګی رو جماعتی کې کنا بلہ پختناره پختن. سلمان ور د ننګرهار ناډی کې ول اولانې پختنانه دا و چې پښتنه باندې رو, باند رو جماعتی کې کنا رو پښتنه باندې رو جماعتی کې دوی مې پختنانه دا و چې رانجو په لګول وباندې ګوري نو داخو بختور میاشتہ ظاهيري حسن سکه و داخریت حسن څخه لاړ شي داخریت د دا پرته تیاروي کې بده ون بیا هم روزنه ماتي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله برونو کلم <سؤال> چې تاسو مونږ سره اړیکې نه شي کوشش دا کوي چې خپل د تلویزیون اواز موقام کوي او دا سه زمانتخاب کوي چې تاسو اواز سفاره شي چې مونږه کولی شو تاسو په ختن ته جواب درکو زکه دلته خو زه ارز نه خلک اړیکې نه شي چې د بل مسلمان هغه حق هم زينه شي تاسو خپل د تلویزیون اواز دومره وچت پرې دی چې بیا زمون هغه خبره نه وري نو خپل وختم زای شي د بل مسلمان وختم زای شي خپل د تلویزیون اواز مو مخ کې دینه چې مونږ سره اړیکې ونی شي هغه کم کوي والسلام علیکم ورحمت الله مرحبا دغه کمزه مرحبا محمد دین ګرګل شو دې مرحبا مو له چتا مرحبا نه وکيستا سو आवाज راځي پختنه موږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام علیکم ولسمحترم خیجو مہربانی سوک دکم زہ خیر و سلام چې جوات خبر کوم د نګرار ولایت خیبر ولسلام مہربانی رور دکتب د یفور د جېټ پر شویر دی موز نه کوي بلکل موز ویل نه شی په کوه کیږي په شولې تاسو ته نو خبر یا څه تخته موز نه وای بلکل ډیر واسن د وړ کواله نه موز باندې الله دې بهونه کړی ده او داس کاوی دینوو سړنی ویلې شي تاسو ودریږین نو دمانځو اورلې وباسې خبره په بل اړای او روزا کړندې مالددي سره توکو د دیوانې ګراندې وکړم بل پختن نری نعم داخله پرره مند پختن و علیکم السلام معلم وګورئ ژوند رو د ننګرهار ناډی کني ولې پختن ادعا چا من خوراکې ده دا چې نور خبرې کولې شو خو لیکن موز نشويلې او مون سره ورانده ګور ورور پخپل باندې د مجبورہ کئ چې د خدای تعالی عبادت او کې مون زیات کئ به هغه دته مجبورہ کئ بیا هم د هغه شیطانی اثر ده یو عالم دین ته ووځي یا د هغه چې توبدم کئ هغه بور تر وړه چې د اوس کی, کی. کبدې باندې هغه د جسیه ور د جادو اثر چې هغه ختم شي او پخپل باندې هم د مجبورہ کئ چې هغه مون زیات کئ او ظاهرا هغه حرکت خو چيده وسبالغي اخورته و خي کنه کتاسه همداسه پرېګ دی او حقیقت موزه د خدا عبادت نا ورونه خي نو تاسو هم په دې باندې ګناګارې تاسو خپل حالې زلې وکي خپل خواري وکي خپل کوششونه وکي سره د تاسو د خواري او تاسو د کوششونو بیا مونشو نو بیا خلا تعالی مېربان زاده چې خو تاسو خپل کوشش خو کړی وي کنه دا څه خونه چې موزه کا بچي بس خلاص نادانا بلکې دته مجبورہ کا کې نه و تک تک ورته اخیا ورته داسې ده نه ک سبا دی ګوره و هم په دې باندې نو سبا چې نه وزد لک زور نه ورکا ګوره په حدیث مبارکه دې ته زور نه راغله دا وی وها خو لیکن دا سم پرېګدا ک تاسو په دې وهلی می تاسو خو سره خواریم کړي بیا هم نشوی نو بیا خو الله مې ربان زادې خدا سم پرېګدی السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ و علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مې را باندې سوق دکم زې اا زه خو د پاکستان ولایت مږیږم مې را باندې ور اا زما خو دغه پختنه ده چې موليست دغه دې ا او دا غو باندې روزماتیږي او کنه دا د تغذیه یو خوراندی ویلې راندي موابره ده او اتر می ساتر استعمال څه ده روزماتیږي کنه بلې پختن لري ناه praktikan اور اړیک نیولې واچې ده اتر په لاګولو باندې روزماتیږي کنه نه ماتي جوړ او دوم پختنۍ دات چې پر انجو باندې روزنه ماتېږي السلام علیکم ورحمت الله ولې سه په ما آله چې په ځاړه جوړې مولې شه مهرباني څوک دکمځه هالو مهرباني اواز راځي پختنه مو کوي ولې سه باور ور دي ستاسو اواز راځي پختنه مو کوي پختنه دا غواره مولې شه دا غواره ستایا په کې د معلومات راګه څرفوروبې دا پیا کېږي مولوی صاحب مې راواز دی مې را باندې تاسو څوک دا کوم ځای غږیږئ زه مخ موندنه خبرې کومه به شارک لو سوالینا مې را باندې مولوی <میرابانی> صاحب پوښتنه <میرابانی> مې دا دا د سر په اړه کومه د معلومات راکې او بلدا پوښتنه مې کوله مولوی صاحب چې فروست کالم سر ځای نه د پریکړې معلومات راکې مولوی صاحب چې هیڅ څو چې درک نه لګيږي اندغه دیو جنه ما تاسو سره تماس دېک څه خبر نه زه او بلې پښتنه لري او مولسه به مله وختونه مدان کوله چې اعلان دې د مال کوټای او د اری کوټه پاس پام باندې کیږي نه کیږي دا معلومات لګره ننګرهار نور اړیکنی ولې اورانه پښتنه دا و چې صدقه فطر صدقه فطر ورور څ کوم چارک ورلدي نو بس پمداګه مقدار چې حالت ته په علاقه کې د دې قیمت سمرې امه اندازا صدقه فطر ورکې دوی هم دا چې ماوی د تیر کالم, کالم ده ده نه ورکړي وروره کچه ته د تیر کالم ته مالداراوو واست دی وا ورکړي دنه یغه پتا واجب پاتې شول دا عقب ورکې او اوس دا وي چې بيخې د سر وسمنشتره غريبي ما مدالاتره نه بخنه غواړ استغفار وایە کله چې دی وشه خدای درکړي بیا ورکه چېنبان وسته نشته بتاونه سرچم نشته لري درمه په تندا کړو چې یو زيده کور دی وتاخ د چلن د نسالو تړي کیو پاس حل تموز کی یوور مونز کی خولکین داسکه مونږو که چا د خطرات نه دغه سزاسکه چلن ورته د آهن په سر غوري نه د تموز کول مکروزه که تا توجهه برابر نه دا مونز داسکه او که هغه د هر قسم بد بو یو د هر قسم شواهاتونه پاک دي چې توجهه خبر پوره برابر شي <applause> السلام <applause> علیکم <applause> ورحمت الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیکم ورحمۃ اللہ اور په پښتنه کې دا زمون امام و چې نه وایې خوله د قوم د بيټفاق قوم دی کې یو د هغه کم مخ روسه شینو خبر ډیره کیږي کله نا کله داخله کو باندې د تشوشه امام صاحب راغو فرض منځنه وکړي خلکو شور جوړ کوي د وخت یې ور شوې ده بس هغه راغې ډارک مخ کې شو خلکو ته ولې تراونت کوي او تراوی وکړي حال دار چې امام صاحب خپل فرض منځنه وکړي سنت نه وکړي او شاته خلکو هم فرض منځنه وکړي تراوی وکړي آیا دغه خلکو د تراوی کیږي وکنا ته مپختنه دا چې کله ناکله مونږ هم داسې وشو چې نو وخت ترای شو امام صاحب زمونږ تیز دي او هغه چې مونږ راې شو نو فرض مون شوې سون چې تراویتی کمنه دغه وخت کې فرض پرېګدو امام سره په دې تراو کې شریک شو زمونږ موسکیږي کنا او دا چې د تراوی ډیره تیزی کوي مونږ څنګه رکو ترای شو امام صاحب سجده تلي زمونږ د تراو بساله جواب دا ضروري دغه سقوم چ هغه امام فرستمنه پرېګدي نو دا قوم څه غواړي د امام مسؤلیت خدانه د جتا غټ راونی سي او بس د جنت کې دي ورداخل کیو نه د جنت کلی د سردا علاقه د خدای عبادت ده د خدای عبادت په مینه محبت سره او کې ظالمانو دا څه کوي امام دومره مجبورہ کوي او بیا دغه امام دومره لا علم چې د خپل فرض موز نه دکړې د قوم ته مخکې کیږي د په سي د سره اقتدار م کوي د په سي د سره اقتدار سوي کوي زکه تراويح خو د فرض مونز نورست دي د لا فرض مونز نه کړو ته قوم د تراويو ور کوي عجيبه ده دغه سي امام سي به خې د سره اقتدار سوي کوي نه دوی مباختنه ده چې مونږه موکل نه کړل شي شو چې فرض مونز مونې کړې د امام سره په تراويو کې شریک دي شو نه ورونه شي شریک دي تراوي د فرض مانزه نورست دي تراغله لاړ بشوال بخپل فرض مونز وکي سنت بو کې اګه نو رسوبه د امام سره په تراوی کې شریک شي که مې تراوی چا نه تلی دي خیر دی او تر د امام سره اوکا دغه نو رسوبه د هغه تراوو چې کوم در نه تلی دي هغه بیا اوکا خدای چې تا فرض مونږ نه کړي د امام سره شریکيږي نو ست دغه تراوی نه صحیح تبا خپل فرض مونږ کی دغه مهم پرته دات چې مونږ مونږ امام سره ډیر تیز کوي نو دا ساجي با خبره ده اې د خدای عبادت کوي دا غوړي چې الله مونږ ناراض شي کنه دغه خپل ورزش کوي نو بیا دا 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 خو ورزشت مزه تمرزه خپل کور کې مسجد د غفړشونه او د مسجد د قالین او د مسجد د ولې د اشکوي دغه بیا بلا ګنا کوي ها لکه څنګه سجدې روجي مبارکه په میاش کې د نیکو ثواب زیات دي نو ګوري د گنايم د قشاند کې بیا عذاب زیات دي نه خو د روجي مبارکه میاش ته په دې کې متوس د خدای عبادت پورې خندا کوي او بیا داسې امام چې راځي او بس په منډي نه د غال حمد او معلومي نه د قومه معلومي نه د جلسه معلومي تا ساجي بکار دي مکاوی خدای خاطر او کې د خدای عبادت خپ مهونه محبات سره کوي خپ آرام سکون سره کوي تم کوم منډه شروع کړې دي د تاسو مونږ کوي کدام اسې غپ شپ دی دا چې امام سره به خدای سره مونږ کوي تنهای کوي خو خپ آرام کوي پس سکونی کوي شروع کوم معلومی سجده معلومی قوم معلومی جلسه معلومی دا د خدای عبادت د خدای عبادت او غني په داس طریقې سره کوي چې د خدای تعالی د عبادت په بدل کې تاسو د ثواب او د جنن مستحق وګرځیږئ نداتې د قائمت پر ورځ باندې هم د عبادت واپس تاسو په دمخ باندې راوولې جهه دا تاسو هغه ناقص عبادت ده دا څه کوي تراوی خوده خدا خدای مصیبت خونده خه په آرام په سکونی او کې ته دی په بدل کې خد تاسو د ثواب تم نه ری د ثواب طلبدار نو د ثواب نه کده او عذاب ده چې تاسو کوم رسخن شروع کړئ دا منزونه خه په آرام په سکون سره تراوی هم په آرام په سکون سره وکي دا څنګه مونږ که وای سيمنت نه مو وای د خدای عبادت پورې ټوکې مکوې د خدای عبادت پورې د شخن مو وای د خدای عبادت خو په مینه محبت په شوق سره وکي په آرام سکون سره وکي کم اسکم په دې خو پوسې چې د په خلو د کم الفاظ راځي په دې خو پوسې چې د کلمتہ درست وویل او کنا ناقصه دی ویلي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله سلام علیکم رحمت الله و علیکم السلام سوق دکم کم زه از ایران مسافر میشم ما مسافریم تو ایران از خلاصه مولا ندارن که نماز تراویح بخونیم حالا البته میتونیم هم دولت ایرانی خود گیر میده حالا ما ب... بعد حالا ما شنیدیم میگم نماز تراویح 8 رکعت هم بخونی خوبه حالا شاید ما میگم به 8 رکعت بخونیم جواب داره کلا نداره همین رو میخواستم سوال کنه از شما همین جوروکت جوروکت خونه میخونه ولی آخون نداره دگه سوال داری؟ سوال دیگه ندارم موفق باشی روز برادرم از ایران تماس گرفته بود و سوالش ای بود که ما در ایران زندگی میکنم و مسافر هستم ما نمیتونیم که به مسجد برام د که رفتیم به ما مشکل است ما گیر میشیم برادران محترم د کوم ځای کې ته ژوندۍ میکنی د موجه تراوی را بخان او تراوی 20 رکعاتاس دو دو رکعات را بخان خوب به آرام به سکون خوب به سهي طریق نمازان بخان او دعا کو به جانو خپم به مو ملت افغانستانم دعا کو او خوب به آرام سکون نمازان بخان او دوی می کی کسه به ما گفتاس کی تراوی 8 رکعاته میشه برادران تراوی ای 20 رکاتاس کوم کیږي ګټه 8 رکعت او نافل اس او تراوینیس تراوی, تراوی ازمو وخت کی شروع شوهست از وخت پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم با صحابه اله یوم انا ام 20 رکاتاس کیس کی یو 8 رکات میګا اشتباه میکنه تراوی 20 رکات اس د کوم ځای کی به تو سہولت باشه د موجه ما آګه کی تم مسجد راسته نې میتانی به تو مشکل اس می ترسي کی توره نګیرا دوم کوم کوم ځکه یې د موجل دوه دوه رکعات مخن 20 رکعات پوره کو خوب با آرام بسكون خوب په اطمینان نمازان وخان السلام, السلام علیکم ورحمت الله الو السلام sock... علیکم ورحمت الله و علیکم سلام مروانی سوق دکمځه مروانی تاسو السلام علیکم اواز موراجي پختنه مو کوي سوق دکمځه زه چېر ځمان خبر کوم پختیا ولایت مهرباني ور ور دا ارور دا ور په طقته نه کړی دا مغ تراوي خولي اما دا چې قاري سي موه اشتباه شو هغه اخري قاعده پر خو دا لو پاسه ده به سلو رکاته وکړو ایا دا تراویید د درستی دکنه که دوپاره وکي بلدا چې دا کم تلاوت پکې شوې دي جواب ده ډېر دغه د ناخره قاعده پاتې ده اوس تراویید به دغه وختم لاړ په کا در چې د قدوړه کاته روس بیا دې کړی وای اگر چې دېشته بهان سلو راکاته کړی دي خو دا قاعده پاتې شوې ده په کار چې د قدوړه کاته د دوپاره کړی وای اوس هم کم تلاوت چې په هغه پاتې دوړه کاتو کې شوې ده د هغه تلاوت د نن په نورګه که تو نکې وکي اګه تلاواته دوباره وکي اغه دې نه پریږدي السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله وعليكم السلام و رحمت الله برکات مېربانی سوق دکم زې وعليكم السلام ورحمت الله مېربانی سوق دکم زې وې احترام دې وکندو ولایت مهرباني روح او نوې صاحب ما دغه ټریلیونهونه دي او خپل کارونه دغه مکوا دا د دناب چا په تخته څنګه دا پښتنه ما دوباره وکي څنګه سوال مو دوباره تکرار کړئ څنګه روح ما ته اړ دی دغه یو لوی کاري امه مېرباني کاري امام مولانا صاحب ما ترایید دغه امي د اعلان مراته یې کومه کومهونه وا دا ګنه چا په اړه چې موږ ورنه کړپلا بلہ پختنری نام باندې د ټولې دا اکرام الدین ورو دا پوندوس نه اړیکه نیولې برتنه دا و چې ماته زمينه برابر شي و چې د 2030 کوم د قران کریم ختم کوم خدای چې پلار مینه پریږدي په دی باندې ګناګار سوق دی ګور ورورا کچرت تکم خطراتو او دغه خطرو په وجب باندې ته پلار پرینه خوده نه بیا خو پلار ګناګار نه دی اما کچرت تکم مشکل نه وو بیغیر د مشکل نه ځکه چې تقري یو زلبخامه خه د قران کریم ختم کړي خلق کتاب قرآن کریم په تارو کې اوري د قرآن کریم په تاب باندې حق دی که هیڅ مشکل نه خې د پلار سره د نرمي د محبت په فیضا کې خبره شریکا کا چیستم غاړه خلاصي او پلار د هم په دې باندې ګناګار نشي بیا ختم وکا خو ویکا اما د پلار سره تيز خبره مکو پلار سره جنگ مکو پلار دته م مجبورغه کوه چې هغه تا, تا د نیکو کار نه منع کی بلکې کچته مشکل نه تکولې شي پلار سره مشوره وکا او د مشورې په فیضا کې ختموکا دغه ختم شې د سنت د نه د پرګنه دی وکا خو مدا چې د محبت په فیضا کې او د اتفاق نه د اتفاق په فیضا کې اور اور پختنه کړې دا شد تراو کله چې سلو را کاته وشي او د دین عروسه بیا د ناشتا دا ایا دغه ناشتا کئ وسوګ اونکي دارک پاسيږي په دې باندې ګناګاریږي یا دا چې دا کم الفاظ ولیکيږي کله دوه الف <سؤال> مز مراجعه بزای باندې نور سو اولی شي ايده په دې باندې ګناګاریږي جواب داده ګور اور د سلوره کاتا ترونه نوروسته بیا دا نهسته مستحب عمل دی چیکینی امدغه ازکار پکې ولې شي سبحان الله ملک او ملکوت پکې ولې شي کای دې په زایبانې دوری شریف ولې کومه مشکل نه دی کای دې په زایبانې نور ذکر ازکار وک نو هم کوم مشکل نه دی اما کچه دا چب کنهسته ده چې اسمونه ولې نوهم اقا مستحب ادا شو خدانهسته مستحب ده په کار د چکینی او زرب زربد نه لګي کی مو زیاتې او مصیبت نه غړي چې بس هغه بس په منډه بانی داسې نه کوي خفه آرام په سکون سلو رکاته شو لګده مې وکي په کې دغه اذکار چې عام طور سره ولیکي دات وي کني درو شریف دی وي کني ذکر دی وکي اس هم چکینی نو دغه مستحب عمل سره ترسېږي دا ودنن رزه برنامه چې ما عجز بنده تا سوبړ نه کړه تر دې چې دوباره بیا تاسو درانه حضور تعالیزم ته هغه مه په لوی او په خون کې رب سپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ